سلامونه نیکی هیله او احترامات میومنه نننی معلوماتی ویډیو د چترال ضلع په اړه ده چې تاسو سره یې موږ شریکوو. ضلع چترال د خیبر پښتونخوا په شمالي برخه کې ځای لري. یو خواته کونړ او نورستان او بدخشان سره پوله لګیږي، بلې خواته له ګرګیت او بلتستان سره، او بلې خواته د دیر سره د چترال پوله لګیږي. په چترال کښې دوې غټې قبیلې اوسېږي، د یوې نامه ده خو او د بلې نامه کلاش. د خو قبیلې خلک چې دي زیاتره عقیدوي طور سنیان دي او اسماعیلیان دي چې هغه خانیان هم ورته وایي، او د کلاش خلک خپل دودیزې عقیدې پالي او د هغې خپل ځان ته دین او مذهب دی. په چترال کښې ګڼ شمېر دریابونه بهیږي، لکه کونړ سیند چې د چترال سیند هم ورته ویل کېږي، دویم مستوج سیند او دریم چې دی کامات سیند. دغه درې دریابونه د افغانستان د ختیځ خوا نه رالویږي، بیا په چترال شي بهیږي او دغه رقم ګلګیت بلتستان ته داخلیږي، چې د دغه ټول ټال فاصله ده 470 کیلومتره ده. په چترال کښې معدنونه، په چترال کښې کاپر، لیډ، انټمونی، ارسینیک، میکا، بیرل، ماربل، نفرایټ، سیلیکا کوارتز، گرینایت، ترملین، سرپینٹین، ہیماٹائٹ، ایکوامیرین، ٹوپاز، سوپسٹون، گولڈ، کاپر، ایمرلیڈ او گرینائٹ یا گرنیٹ چې ورته ویل کېږي، دغه معدنونه دلته پیدا کېږي. د چترال راهداریانې ارندو، برغول، دوره، دارکوټ، شندور پاس، لواری پاس، لواری ټنل او داګران پاس، دا هغه لارې دي چې چترال د بېلابېلو سیمو سره تګ راتګ پې کوي او یا ورسره وصل دی. ژبې په چترال کښې زیاتره یا چې په زیات اکثریت کښې ویل کېږي هغه خوار ژبه ده، او نورې وړې ژبې څه په دا ډول دي: داملي، گواربټي، گجري، کلاشه، کرغزي، کټویري، ماده کلاشتي، پلولا، سریکولي، واخی، یرغا او پښتو ژبې ویل کېږي. په چترال کښې بېلابېلې میلې کېږي چې دا څه په دغه ډول باندې دي: دا شندور د پولو میله چې کلنۍ میله ده او په زیات تعداد خلک ورته ردرومي، کاکلاسټ میله، جشن چترال، برغول میله، کلاش میله او جشن نوروز، دا د چترال د خلکو کلنۍ دودیزې میلې دي چې هر کال کېږي او خلک خوند ترې اخلي. په چترال کښې کومې میوې چې پیدا کېږي؟ په هغې کښې چلغوزه، مڼه، خوبانۍ، توت، نشپاتای، شفتالو، غوزان چې ځینې خلک مټک هم ورته وایي، الوچه، خربوزه، انزیر، چیری، انګور، انار او بادام. دغه رقم د چترال ځنګل چې دي هغه نختر او دیار هم لري. نو ملګرو، دا وو د چترال په اړه ستاسو سره زموږ یو لنډه شنډه پېژندګلوي چې تاسو چترال وپېژنئ، په چترال کښې څوک اوسي، په چترال کښې کومې ژبې خلک وایي او په چترال کښې کوم رودونه او معدنونه دي. مننه.